یو تازه خبر په سوشل میډیا باندې راغلی دی چې ویل کېږي په انډین اداکار سلمان خان باندې قاتلانه حمله شوې، هغه وژل شوې دی. دا خبر څومره حقیقت لري، آیا دا رښتیا دی او که نه؟ تاسو ته ټول تفصیل درکوم، د هغه د قاتلانه حملې ویډیو هم در سره شریکوم. نو موږ سره تر اخره پاتې شئ. قدرمنو، سلمان خان چې د فلمونو د دنیا یو داسې نوم دی چې د هېڅ تعارف محتاج نه دی، ویل کېږي چې په سلمان خان باندې حمله شوې ده او هغه زخمي شوی دی. که تاسو ته معلومه وي نو هغه ته سو وړاندې دمګي امیز خطونه هم ورکول کېدل، او دا د کرشنا کومار یو پارټي وه چې د هغوی د طرف نه ورته ورکول کېدل چې دوی څه خبرې کړې وې، چې دوی پلار ده او دوی ته دغسې دمکیانې ورکول کېدې چې د هغې نه پس بیا دوی د دغه خبرو سپیناوی هم کړی وي. نو دوی ته څه داسې مسئلې پېښې شوې وې، خو بیا د هغې نه پس داسې څه خبره مخې ته نه وه راغلې. خو اوس په سوشل میډیا باندې د دوی باره کې څه تصویرونه او څه ویډیوګانې شریکېږي، او ویل کېږي چې په هغه باندې حمله شوې. ډېرو خبرونو خو داسې هم ویلي دي چې هغه مړ شوی دی. نو قدرمنو، موږ د دې خبر مکمل معلومات وکړو، او تر اوسه پورې داسې هیڅ واقعه هیڅ خبره مخې ته نه ده راغلي. کوم خلک چې دا کارونه کوي نو داسې دروغ جوړوي، نو خلک کوي ځکه چې د حقیقت نه ځان خبرول پکار دي، بیا خبر شریکول پکار دي. دا یو تازه خبر چې در تاسو مدرسو تاسو سره مو شریک کړو. ډېره مننه مو کوم چې تاسو موږ سره د ویډیو تر اخره پاتې شوي. زموږ چینل در سره هم سبسکرایب کړئ چې په راتلونکي وخت کې زموږ معلوماتي ویډیوګانې تاسو ته په وخت در ورسي. خوشحاله اوسئ.